السلام علیکم د کمپیوټر ورلد د طرف نه زه محمد ادریس نن به موږ د ټوکیټ 24 نمبر ټیوټوریل جوړو. په دې ټیوټوریل کې به موږ د دې پلین ایلیویشن جوړو. دا پلین موږ په خپل پریویس ټیوټوریل کې جوړ کړو په 23 نمبر کې. زه تاسو هغه ټیوټوریل نه کتل نو تاسو مست هغه ټیوټوریل وګورئ. تاسو دا پلین جوړ کې بیا موږ نیکسټ د دې ایلیویشن جوړو. راځو خپل کلاس طرف ته ری کمانډ رالو آر ای واي سپیس د ری شارټ کی د آر ای واي سپیس کلیپ کو یو پوینټ مې دلته راواسي یو لاین دلته یو دیز کې د دیز نه د کړکۍ د بل کارنر نه یو د کمرې د آوټ کارنر نه را به شو د دیز نه به لاین راوالو टी आर डबल स्पेस पो دا به ټریم کو افسیټ به والو 11 فیټ टी आर سنگل سپیس په دا لاین ورته کلیک کو بل سپیس په بیا پریس کو دا به تم ټریپ افسیټ په والو چینج د انټر د پاره یا به افسیټ والو دینه 3 فوټ یا به افسیټ والو او سپیس 7 فیټ یا به کې ټریمینګ کو टी आर डबल स्पेस دا بم ټریم کو دا لاین بم ټریم کو دا او دا د کې زون سره ډور جوړ شو دا کلیک کو دا یوم کلیک کو دا یوم کلیک کو دا یوم او دا یوم کوم سره وینډو هم جوړ شو. بیا راځو آر ای واي سپیس د پوینټ نه او د دې پوینټ نه دا ایکسټند کو ای ایکس ډبل سپیس شارټ کی دا دمم ایکسټند کو دا टी आर डबल स्पेस दामो ट्रिम को और दामो ट्रिम को ने दाजून सर रदी यो फ्रंट एलिवेशन जोड़ शो नेक्स्ट ट्यूटोरियल के इंशाल्लाह हम दे डोर और विंडो डिस्कस को राजू साइड एलिवेशन द बारे में फ्लेन ने काफी वालू अवेल तक काफी को रोटेट पे को आर और रोटेट सेलेक्ट ऑब्जेक्ट राइट क्लिक हम रोटेट को दब मूव को देखा देता नजदीक को दे फ्लेन था और د الیویشن با جوړ کو تاسو سره په دوه طریقو کې یو د روټیټ په دې آپشن کې یو مونږ ری بیا روټیټ کو هغه هم کیږي خو موږ په دې اسانه طریقو کو آر ای وای ری دا پوینټ او دا پوینټ لاین کلیک دا پوینټ کلیک افسیټ 11 فیټ टी आर डबल स्पेस دا ट्रिम टी आर डबल स्पेस दामम ट्रिम को आर ए वाई रे दा पॉइंट और दा पॉइंट ऑफसेट चेंज ई एक्स डबल स्पेस एक्सटेंड टी आर डबल स्पेस डाउन ट्रिम को और डाउन ट्रिम को अजून सर दे साइड एलिवेशन د کمپیوټر ورلد د طرف نه دازوم سر دا ټوکې 24 نمبر ټیوټوریل په نیکسټ ټیوټوریل کې ان شاء الله مو د ډور او وینډو ډیزاین